ستاسو ته معلومه ده چې له پروه سره دغه دا یو سلسله ده چې له اسنا ځوانانو شر تحریک په نامه شروع کړې ده چې د هغه مقصد دا دی چې زموږ قوم ځنګلونه زموږ درختي دا ډېر کاټ یې خلکو پرېښي نو اوس موږ غواړو چې په دا غرو کې بېرته خپل ځنګلات درختي ولګوو له درختو سره موږ وایلډ لایف ته توجه ورکړو نو د دې په حواله موږ دا ځای کې څه هغه راوړي دي یو علامتي طور موږ د دې علاقې خلکو ته پیغام ورکوو چې له ځایه ښکارو دي ډډه وکړي او دا خپل وایلډ لایف او دا خپل رغونه غرونه د شنه او زرغونه کړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. مننه. موږ بوري اشر څو مرګر راغلی وو درخت خو موږ لګولې پر شجرکاري سیزن کې نو د دې ور موږ دا پروګرام جوړ کړو چې موږ اشر په اشر وکړو. هر اشر چې کېږي موږ په اشر باندې ورسو اشر باندې ورسو اشر ورسره وکړو. نو اوس ډېر اویرنس راغلی ده. موږ راغلي کله چې پراته په ګړنګ کې دا ځوانانو شل تاریخ نن دوی اعلان کړی وو نو موږ هم ورته راغلو. ډېر له پټ هم راغلي دي خلک شاوخوا راغلي دي نو درخت یې لګوو جنګلات ته لاړو درخت هم راوړي نو تقریبا هم لګولي کوچنیان هم راغلي دي او دا خو دا د کوچنیانو د نوي نسل زموږ وطن برباد کړی دی او وطن خو داسې نه و برباد وطن زرغون له درختو ډک له اوبو ډک موږ برباد کړو وایلډ لایف هم مړ کړو درخت یې ووالې زموږ کلایمټ چینج هم په دنیا کې ده خو لیکن په موږ باندې قیامت ته ګرځره د موږ شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر مهربان او بخښونکی نن واقعي ډېره بهترینه په ورځو کې ډېره ښه ورځ ده چې د کلي ځوانان پورته سوي دي او درخت لګوي د درختې ژغورنه کوي درختې زیاتوي غواړي چې دلته موږ ته شنګښتي زیاته شي نو موږ محکمه جنګلات او وایلډ لایف هم له دوی سره وژه په وژه ولاړ یو هم درختې ورکوو هم که نور سپورټ وو که مالي وو لکه څنګه چې پخوا کړی وو اوس هم دا کوشش کوو چې له دوی سره وکړو که هغه د لګولو په دغه کې همت ولري د درختو ورکولو کې تېر کال هم موږ دوی ته تقریبا 15000 ورکړی نو دا وار به هم انشاءالله چې څومره دوی لګولی شي هغه هم درختې ورکوو او بل عوام څخه دا اپیل کوو چې هر سړی اټلیسټ یوه دانه درخته ولګوي او له لګونګ سره سات د هغه ساتنه وکړي اوبه پر ټایم ورکړي او له دې سره د وایلډ لایف دپاره چې کوم ځنګلي حیوانات دي د هغه دپاره پکار دي چې ځوانان دارنګه راپورته شي او د ښکار د ختمولو دپاره له موږ سره همت وکړي. مننه. بنیادی خبره دا ده چې ټوله دنیا پر ایکو سیستم باندې پر انوایرمنټ باندې چاپیریال پر ماحول باندې کار کوي ټوله دنیا یې کوي دا زموږ کار هم هېڅ ناولده نه دی ناولده په دې دی چې زموږ خلکو تر اوسه ماحول خراباوه ونې یې ولې ښکار یې کاوه اوس لږ موږ د دوی پام و دا خبره ته رااړوو چې ونې د وهلو نه دي ونې د لګولو دپاره دي او دا د ځنګلي ځناور چې کوم دي دا د ویستلو دپاره نه دي دا د ساتلو دپاره دي دا د ډېرولو دپاره دي ځکه دا زموږ کار لږ ناولده زموږ په علاقه کې ښکاره کېږي زموږ په خپله په دې کې لنډ پیغام دا دی چې اشر زموږ دود دستور دی دا دود دستور باید موږ ژوندی کړو او په ټوله علاقه کې اشرونه وکړو هغه اشرونه صرف تر ونو او تر چاپېریاله تر ماحوله پورې نه وکړو هغه اشرونه په تعلیم کې وکړو هغه اشرونه د صحت چې کومې زموږ ودانۍ دي دا کامیابه کړو او خپل روډونه جوړ کړو خپل علاقې سره سمې کړو هر هغه کار وکړو چې په هغې باندې موږ له نړۍ سره برابر همپله او سیالان شو دا زموږ لنډ پیغام دی. ډېره مننه.